د روزګان امنیتي چارواکي وایي په سلګونه وسلوال طالبان د روزګان پر ګیزاب ولسوالۍ راغونډ سوي وو او غوښتل یې چې یاد ولسوالۍ ته سکوت ورکړي. د دغه ولایت امنیه قمندان جنرال محمد کتاب خنجري چې د ګیزاب ولسوالۍ له جګړې څخه د روزګان امنیه قمندانۍ ته راستون سوی وو تېره ورځ ناوخته له رسنیو سره د یو مطبوعاتي کنفرانس پر مهال وویل چې په یاده ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو سره په جګړه کې تر 115 وسلوال طالبان وژل سوي او 26 نور ټپیان دي. هغه وایي په وژل سوو طالبانو کې د وسلوالو طالبانو 8 مهم قمندانان هم شامل و. دته 27 روزی کې در ولسوالۍ ګیزاب جنگ جریان داشت، تهاجم دشمن بیشتر بود، حملات گسترده ای را در اوجه را اندازی کرده بودند. در مجموع 115 نفر دشمن در ولسوالی گیزاب کشته شدند و از جمله قماندان های مشهورشان به نام ملا سنگین، ملا جلیل، عربی، ملا رحمت الله، تور زین الله، حنزله و جمشیدی یا قماندان های جنگیشان بودند که یا کشته شدند. دا په داسې حال کې ده چې موده وړاندې په ولسي جرګه کې د روزګان د خلکو استازو ادعا کول چې په دغه ولسوالۍ کې په زیات شمېر کمانډویي سرتیري د وسلوالو طالبانو د بریدونو پر مهال وژل سوي دي. خو د روزګان امنیه قمندان جنرال محمد خطاب خنجري د خپلو خبرو پر مهال وویل چې په یاده ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو ټول پلانونه شنډ کړي دي او هغوی دا مهال د جګړې توان له لاسه ورکړی. امنیه قمندان وویل د وسلوالو طالبانو د مهمو قمندانانو په وژل کېدو سره دا مهال د وسلوالو طالبانو د جنګیالیو مورال ضعیفه سوی دی. فعلا دشمن توانایی مقابله را در برابر نیروهای دولتی در ولسوالی ګیزاب ندارن. البته قمندان های جنگی از یا مورال برای پرسنلشان میتن و این قمندان ها زمانی که هر کدامشان کشته میشد در بین طالبا دیگه ای تو یک قماندان برچستی پیدا نمیشه که جنگ رهبری بکنه. مورالشان ضعیف میشد، اکثریت طالبا فرار میکردن. امنیه قماندان خپل لوري ته د اوښتو تلفاتو په اړه څه نه دي ویلي، خو وسلوالو طالبانو بیا د امنیتي چارواکو دغه ادعاوې رد کړې. کار یوسف احمدي چې ځان د وسلوالو طالبانو ویان معرفي کوي، شرق راډیو ټلویزیون ته په یو رالېږل سوي پیغام کې د امنیتي چارواکو دغه ډول ادعاوې له حقیقت څخه لرې ګڼي، خو په یاده ولسوالۍ کې د ترسره سوي جګړې په اړه یې خپل نظر نه دی څرګند کړی. احسان الله ولسمل، شرق راډیو ټلویزیون، اروزګان.